نو مونږ تلیو دا استاد زیتا او دا هلته نه بیا رالو او بیا چې کم دی مونږه هلته روزه ماته وکړو او په روزه ماته کې وای دی کې ما ویډیو سکول خو داسې مېلمانه راغلي وو یو درې کسانو نو هغه دی کې ما ویډیو ډېر زیات لکشانې ریکارډ کړو او د هغې نه پسې بیا مونږ دم دی رالو دغه ته بیا مسلمان چې کوم دی بار لاړو نو بهر چې کوم دی بیا مونږ دا لس برګر مارګر راواغښتو او د هغې نه پس بیا چې کوم دی لمبر دریم پارټ باندې بیا لاړو راشد مول ته خو په راشد مول کې داسې کار وو چې هلته سه هغوی څه ګډا مډه کوله سه ډول سورنای غږوله د هغې ویډیو ما ریکارډ کړه زه به تاسو سره لږ شان شریکه کم هوگو ستاسو کمنټس پر راغی چې لکه دا پورا ویډیو ما سره موږ سره شیر کا ولې چې مطلب دارې دغه دی تقریبا د رښتما شپه ده شپې ورځې ډېرې بختورې دي نو هغه ماته لکه مناسب نه ښکاري چې هغه ویډیو زه شریکه کم خو بیا هم کوم ستاسو کمنټ و ستاسو رای وه نو زه به تاسو سره ضرور شریکه کم ځای چې ځو نور سین وګورو مش به بجرد الله شو ده هو بنا له خاله بوف نشتا نهي نهي إن شاء الله ميو ده سيشي نگر سنان السلام عليكم سيدي شرما سندويتش ما بي سندويتش شورما شورما سندويتش سندويتش في كم بلوز واحد في سبع في 11 سبعة داش سبعة ريال اثنين بارسي وڑو کشان شرمه جوڑا کلا مجھے بکم خیال رالو باغ خیال آشا میرا اشتا رنگ یہ ہوگا بڑا ہے ارے کا اچھا تو سوئی ہوں گا دیدے بشو گان ہاں سراک ہی رہا خوراک برا